یا بس کیږي یا کېدو والا دي یا بس کیږي یا کېدو والا دي نن په وریځو کې باران غلی دی ملګرو سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مینا محبتونه او ښه ساعتونه ومنئ خپرونه د غزلزار او زه یم غازي نادان قدرمنو د نوخار د سیمې د جمال پښتو ادبي جرګې صدر ښاغلی شمشاد علي شمشاد صاحب را سره ناستې کوي دویم ناستې دی شمشاد علي شمشاد صاحب که یو طرف ته ډېر ښکلی ترنم کوي نو بل طرف ته د هغې نظم هم یو مثال لري ښاغلی ډېر ښه نظمونه لیکي ډېرې ښې غزلې لیکي ډېر ښکلی کار او زیار کوي یو څو خبرې ورسره کوو بیا به د کلامونه وو شمشاد صاحب تاسو ته په دویم ځل باندې ډېر زیات هرکلی ومینوي ډېره مننه غازي نادان صاحب او السلام علیکم مینوالو او زه بیا هم ستاسو ډېره شکریه او مننه چې تاسو موږ ته دوباره دعوت راکړو په خپل پروګرام کې د شرکت یقینا چې زه ستاسو ډېره مننه کوم شمشاد صاحب ډېره زیاته مننه کوو په لومبۍ مرکه کې ستاسو د ژوند حوالې سره د شاعرۍ حوالې سره ټول معلومات شته دویم ناستې دی غواړو چې کلامونه واورو ډېر زیاته مننه به انشاءالله ترنم به هم پکې انشاءالله وایي هر کس په منډه او تقدیر ته خلک نه کېناستل او د چا مثال د چا نظیر ته خلک نه کېناستل او جوړ پښتنو کې عقل راغې معلومیږي داسې چې اورنګزیب او علمګیر ته خلک نه کېناستل او زما سندرو منظم کړه خلک لر و بر کې ستا د جنت دوزخ تقریر ته خلک نه کېناستل او داسې ماتم چې چکونه لګول جنکو د کټ په مات بازو مې ویر ته خلک نه کېناستل او نن په تپوس خلک تر جونګړې راغله چې نمایش کې کوم تصویر ته خلک نه کېناستل نو شپه د شب قدر به یې څنګه په قسمت کې راشي چې خوب ورغلی او شوګیر ته خلک نه کېناستل نو د ستړي ژوند خولې به څنګه پاکېدې شمشاده چې مې د سرو اوښکو بهیر ته خلک نه کېناستل نظم اورو شمشاد صاحب ډېر زیات مننه نظم جی د دې مزدور باره کې به نظم درته ووایم ځکه چې مزدور که هر ځای دی که په پاکستان کې دی او که په سعودي عرب کې دی او که په فرانس کې دی خو د مزدور چې کوم استحصال کېږي نو هغې باندې یو نظم ما لیکلی هغه به تاسو سره شیر کړم وایي د څو دردناکو اسویلو په شور کې د سړیکو ساندو تړیسکو په شور کې د استحصال چپو وهلی مزدور د سرمایې لالچ سکونډلی مزدور د یو سکڼي ماښام په غېږ کې خپل ارمانونه لوبوي او جاړي د حسرتونو د تیارو لمن کې د زړه دردونه خوبوي او جاړي وی لکه په دنګ چنار یوازې بلبل د خپل ژوندون سړې سندرې وایي لکه په مات رباب په ماتو ګوتو څوک لیونې د زړه خبرې وایي او یا لکه شپون شپېلی په تراړو شونډو کیدي د سوز او ساس فضا جوړه کی او یا لیونې مجنون په سرو شګو کې ګوتې راکاږي او لیلا جوړه کړي ډېر وایي لکه سپرلینه هم محرومه پیغله په کاریزو کې لوپټه راکاږي او لکه د سرې ډولۍ نه پاتې لالې په جنازو پسې څېره راکاږي وایي لکه یتیم د چا د کور په ور کې سپېړه وخوري په درشل پریوځي او لکه باران کې د بلکیس په ارمان د سلیمان د لاس محل پریوځي نو یې خیرن ویښته خیرن لاسونه مزدور جړل زه ورته کېناستمه او ما یې ریښې ګریوان ته کتل مزدور په سرو سترګو اسمان ته کتل ویلې ای د کل جهان مالکه د کائنات د هر انسان مالکه ستا په راکړي دواړه لاسه قسم بغیر له تا یې چاته خور څنګه کړم زه دا د تشې ګېډې اوږې غیرت د هر پښتون د ژوند پیغور څنګه کړم مالکه ای د لر و بر مالکه د کائنات د بحروبر مالکه یو د پښتون بل د مزدور پیدا کړم د خپل غیرت نه د مجبور پیدا کړم کمرم د لوږې خو غوښتې نشمه غریب به یم خو ټیټېدی نشمه زما په لاس د خاماران ماړه کړل زما په مټو د لیوان ماړه کړل زما په حق د باطلان کینول زما په خېټه د ډاکوان ماړه کړل خولې زما دي او مزې د خلکو وینې زما دي جام ته نورو لذي سر زما مات شي د صحرا په کاڼو چې جوړ شي باغ بادام ته نورو لذي نو زما سحر نه تر ماښامه محنت دا ستا د کور خالی تالونه ډکوي زما د اوړي سرو غرمو کې خواري سپینو جامو کې څو جیبونه ډکوي نو ګټه مې زه او خوري دا دلالان زما په سرو اوښکو خپل جل ماتوي او یوې روټۍ پسې زما د بچو سر ماتوي هم یې سنګل ماتوي
وی زما په لاسو خزانې ډکې شوي بس د یو څو بنګلو خمبې ډکې شوي نو دا چې زما په سر ډالرې ګټي د نس دوزخ ته چې شکرې ګټي هغوی بنګلو پسې بنګلې جوړې کې او ما نه څادر او نه جامې جوړې کې نو زما په لاسو کې د وخت فنکاري زه د ریګزار نه لالازار جوړوم زما په ګوتو کې یو داسې هنر د خونړي ځنګل نه ښار جوړوم تمام ورځ په تشه توره خېټه ستاسو غنم ریبم بورۍ ډکوم په سرو غرمو کې د اړ شنو خولو کې تا ته د ګلو نه جولۍ ډکوم نو بغیر زما نه سپرلی نشي راتلی بغیر زما نه شینکۍ نشي راتلی که نه وې زه ستاسو بنګلې به نه وې دا د ډالرو خزانې به نه وې د لواري غر کې سورې به نو ستا د لندن مازیګرې به نو مستو کلبونو کې زما په نامه زما د شنو خولو روزګار خوړی شي او اسلام آباد کې د مزدور په وینو په هر هوټل کې سیمینار خوړی شي نو څو کړم هیڅ ورته ویلی نشم زما د زړه ټوټې په جار خوړی شي نو ای د ظالم په ظلم پوی مالکه ما ته زما خپله خواري جنت کا د خوار وطن کې خوار وزار مزدور ته زما دا ستړي مزدوري جنت کا چې ستا په ځمکه دا وګیر دی راته زما سله ماته اسمان کې راکا چې سبانې اختر پې وباسمه یو څو تڼۍ خو په ګریوان کې راکا نو زه د ارمان د غرمو ستړی مزدور تا نه د خپلو بچو حق غواړم ټوله روټۍ په خېټه نه منډمه بس خو چې وږی یم یو چک غواړم زه ورته ناست وم او ژړل مې ورته خیرن مزدور خدای ته سوالونه کول او زه یې د ځان سره په ویره اخته کړم لیوني داسې ارمانونه کول بیا یې سر کېښودو په سرو خاورو کې ما وي وده شي جوړ ارام به کوي څه خوب به ویني د خپل زړه د ارمان څه د خوبونو اهتمام به کوي ورغلم خواته غلې غلې لاړم پروتو مزدور د ژوند ستومانه مزدور ما وی چې نه یې چیړم ستړی به وي ایله وده شو څه په ګرانه مزدور خو بیا مې وی چې شپه د کور ته به ځي سبا به بیا څه غم د خېټې کوي په بل اړخ چې مې راواړولو خواره واره لاسونه وغوړېدو سترګې یې ډکې وې د سرو اوښکونه چې ما راواړولو څڅېدې لکه په للمه د ارمان موسم کې د مستو څاڅکو شیبې وورېدې نو زما د عمر ستړی ستړی مزدور څومره په لویو ارادو د شو هغه چې نو د کېدو ټول عمر هغه اوس داسې په سلګو د شو نو ادیب د ستړي ژوند کتاب پوره کړو مطرب د مات لرګي رباب پوره کړو ژوند خپل منزل د انقلاب پوره کړو زما سپیره مزدوري صاحب پوره کړو ټوټې ټوټې مزدور په مرګو د شو چې تاسو خوب ته چرته نه دی پرېښې زیرې په تاسو یې د وخت خدایانو بېوسه مړ شو نن مجبور مړ شو ستاسو د سترګو نازغې ووتو ستاسو په زړونو کې ناسور مړ شو شمشاد ټول وطن ته چغه ورکا چې مبارک مو شه مزدور مړ شو ډېر ښه شمشاد صاحب یو څو شعرونه که راته ترنم کې ووایې ډېر مننه جی کوم د حالات دي نو په دې خلکو خو سپرلی لګي نو هغې باره کې به وایي ترنم کې به یو څو شعر وایي څه په تشکلي مې راغلې خلک لاړ دي جنازې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي هدیرې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي هدیرې ته ستا ګډا ته اوزګار نه یم په اوږه مې سر د مور دی ستا سندرې ځان سره کړه لا مې کور کې د غم شور دی لا مې کور کې د غم شور دی رور مې جاړي خور مې جاړي دروتې نشم کوڅې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي هدیرې ته څه په تشکلي مې راغلې خلک لاړ دي جنازې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي هدیرې ته مونږ ماتم وهلي خلک زیړ ګلې یو ګلاب سکړو زمونږ ژوند د نغمو نه دی مونږ نغمې او رباب سکړو
مونږ نغمې او رباب سکړو چې مزړه جړه ته ډک شي سروړو د مور سینې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي یادېرې ته څه په تشکلې مې راغلې خلک لاړ دي جنازې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي یادېرې ته هغه سور ګلاب خو لاړ دی د لحد په خاورو خړ دی ستا د مینې خریدار خو څه موده کېږي چې مړ دی څه موده کېږي چې مړ دی تا نصر ګلونه واخلم خو اخر د چا سیرې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي یادېرې ته څه په تشکلې مې راغلې خلک لاړ دي جنازې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي یادېرې ته چې مې تلې جانان راشي په خندا شي را تر غاړه چې امید مې ګلورین شي د دې زړه په ورانه شاړه د دې زړه په ورانه شاړه بیا مې کلي کې مېلمه شه تا به راولم دمې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي یادېرې ته څه په تشکلې مې راغلې خلک لاړ دي جنازې ته دا په مونږ پورې خندا ده بیا رانشي یادېرې ته ډېره مننه جي ډېره مننه غازي نادان صاحب ډېره مننه بس اخري یو کلام وورو همداسې ښه جي غزل دی جي وایي سپرلی به اوس راشي ګلاب به مازدیګر ته راشي او جانان ته وایه چې زموږ د کلي غر ته راشي او نه د بنګړي په لاس کې ویني نه په غاړه عامل او اختر په څه خبره اوس ته کوڅې ورته راشي او په تصور کې چې مې راشي چې به خدای څنګه وي دې خیال کې ناستې مستا شونډې مې نظر ته راشي او که د چا شک وي چې په ما کې به د ایمان کمی دی نو هغه دې داسې وکړي شپې له دې مندر ته راشي او د مور د وینو بیې خلاصې شوې د وخت په ژبه جنګ به اوس څوک کوي اوس څوک دی چې سنګر ته راشي نو زه جړېدم خو چا دروغ راته په غوږ کې ووی وایي زه جړېدم خو چا دروغ راته په غوږ کې ووی او جانان کیدی شي چې اوس دا ځلې اختر ته راشي نو یې لږ د قیامت په بربري کې سویې ویروه چې زړه کې یره وي سړی د الله در ته راشي او هلی بمونه ورته وکرئ چې بیا نه راځي او چا وی چې نن به د باګرام نه پېښور ته راشي نو د تړمې وینو خال مې سور په جبین پورې خوکا سر چې د جوش وهي خیال به پکې سر ته راشي نو شمشاد یې تېر کړو د ګوټ پیره بیا یې چاته ووی زما توبه خو دغه مست پاګل دی بیرته راشي شمشاد صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې دلته موږ له موقته سوره که موږ سره به دویم ځل کېناست مهرباني جي غازي نادان صاحب بس دا ستاسو مینه ده او اخلاص دی چې موږ ته دعوت راکړو موږ دوباره ستاسو مینهوالو سره خپل دغه شیر کړو نو ډېره مننه ډېره شکریه ډېره مننه قدرمنو شمشاد صاحب تاسو موږ سره واورېدو د ضلع نوښار سره تعلق ساتي دویم ناستې موږ سره الله دې وکړي چې دا ناستې هم ستاسو خوښ شي ښه د باد بریالي اوسئ د الله په امان